نړۍ لس هغه هیوادونه چې تر نورو ډېر سره زر لري در پیژنو. لومړی د امریکا متحده ایالات. د امریکا متحده ایالات 8,103 ټنه سره زر لري چې قیمت یې 3.5 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. دوهم نمبر کې جرمني. جرمني 3,310 ټنه سره زر لري چې قیمت یې 1.6 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. دریم نمبر کې ایتالیا. ایتالیا 2,425 ټنه سره زر لري چې قیمت یې 1.8 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. څلورم نمبر فرانسه ده. فرانسه 2,416 ټنه سره زر لري چې قیمت یې څه باندې 1 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. پنځم نمبر کې روسیا ده. روسیا 2,113 ټنه سره زر لري چې قیمت یې 1.9 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. شپږم نمبر کې چین ده. چین 1,353 ټنه سره زر لري چې قیمت یې 1.2 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. اووم نمبر کې سویزرلینډ یا سویس ده چې 1,040 ټنه سره زر لري چې قیمت یې 2.8 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. اتم نمبر کې جاپان ده. جاپان 1,015 ټنه سره زر لري چې قیمت یې 1.5 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. نهم نمبر کې نیدرلندز ده یا هالند ده چې 612 ټنه سره زر لري چې قیمت یې 15.2 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. لسم نمبر کې هندوستان ده. هندوستان 600 ټنه سره زر لري چې قیمت یې 4.1 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. پدې سربېره سعودي عربستان په دې لړ کې 15 مقام ځای لري چې د سرو زرو اندازې 3.3 ټنه ده او قیمت یې 3.3 میلیارد ډالر اټکل شوی ده. او افغانستان څه کم 2 ټنه سره زر لري چې قیمت یې څه کم 900 میلیون ډالر اټکل شوی ده. دا ول د نړۍ لس هغه هیوادونه چې تر نورو ډېر سره زر لري.